जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम सदरे जलसा अब्दुल रऊफ अजी साहब स्टेज पर मौजूद द कौमी वतन पार्टी द पीके 56 द कमेटी मशरान बिल तक موجود د یونین کونسل کوز بارم ډيري د تنظیم او د داران د ګنديري یونین کونسل د تنظیم او د داران او خصوصا د تورخټ او د دې کوز بارم ډيري د یونین کونسل د مختلف علاقو نه راغلي مشران او عزتمندو زمونږ ناظمین صاحبان او زمونږ مشرانو السلام علیکم زه ټول کې اول خو د خپل لخوا او د قومي وطن پارټۍ د ټولو کارکنانو د لخوا جنرال ګل خان ملنګ جان خان شاهد خان شیراز خان او د هغوی سره چې نن کم ګڼ شمېر عزتمند مشران موږ سره په قومي وطن پارټۍ کې شامل شو هغوی ته هرکلی وایم او دا یقینداني ولور کوم چې تاسو یو صحیح فیصله کړې ده ان شاء الله یو ځای به د دې علاقې د دې پښتونخوا د ترقۍ د سوکالۍ لپاره یو ځای به جدوجهد به کوو به او ان شاء الله ان شاء الله دا علاقه به د ترقۍ په لار روانه وو زه په دې موقع باندې د هغې ټولو ملګرو ډېر زیات مشکور یم چې ډېر په شاک نوټس باندې تاسو دلته کې راغلی ما د پته ده چې ډېر د یو او دو ورځو په نوټس باندې تاسو ټول دلته کې راجمع شوی او دې ګرمۍ کې په دومره ګڼ تعداد کې تاسو راغلی او دا پروګرام هم کامیاب کو په دې باندې ستاسو ډېر زیات مشکور یم او دې نه دا ثابتېږي چې د خلکو توجه چې ده هغه د قومي وطن پارټۍ اړخته ده د خلکو توجه چې ده هغه د ملي رهبر جناب مختار احمد خان شیرپور اړخته ده او خلق اوس فرق محسوس کړی دی او ته دا ثابته شوې ده چې که دلته کې څوک کار کولی شي دا علاقه څوک د ترقۍ په لار روانولی شي هغه واحد واحد ملي رهبر جناب مفتاب احمد خان شیرپور دی عزتمندو ما نه مخکې شریف علي صاحب هم خبرې وکړې او دوست محمد علي صاحب خان هم خبرې وکړې ما ته پته لګېدلې ده چې بیګا ډېرې جرګې هم شوې دي مختلف قسمه حربې استعمال شوې وې چې دا پروګرام څه طریقې سره کینسل کړی شي ډېر زیات کوشش شوی دی زه د هغې ټولو ملګرو ډېره شکریا ادا کوم چې هغوی چې کومه فیصله کړې وه وایي چې پنونه په دې فیصلې باندې بالکل قایم ولاړ یو زه هغوی له دا تسلي ورکول غواړم چې تاسو بالکل بې فکره ګرځئ تاسو طرف ته څوک هم نشي کتلی ان شاء الله تاسو سره د قومي وطن پارټۍ ملګري او مشران در سره ولاړ دي او ستاسو حفاظت ستاسو تحفظ چې دی هغه زموږ فرض دی د دې علاقې د هر غریب تحفظ چې دی هغه زموږ فرض دی او زموږ مشرانو دا ثابته کړې ده وخت عزتمندو بعضې خلک اوس رومنه زل لکه سخت کرا غلی دی نو اوس مختلف قسم حرب استعمالی ابل نظم چرا کلا کی سکری دی دا غینم زه خبره ما زه ته دا ویل غواړم چې په عمل ثابت کړي په خدماتو ثابت کړي د علاقې ترقې باندې ثابت کړي د خلکو زړه وګټه په دې حربو سره چې دی تا سره چا زړه نشی کتلې مونږ تاسو ته دا ویل غواړو چې که داسې قسمه بیا تاسو داسې حرکتونه مو کړل نو بیا به د قومي وطن پارټۍ کارکنان به بیا تاسې ورته توجه وکړه چې تاسو مونږ راکوه قومي وطن پارټۍ قومي وطن پارټۍ سکندر خان زنده باد محمد هاشم پلان زنده باد نه کاله ستاسو په دې صوبه کې حکومت پاتې شو نه کاله تاسو ته اقتدار په دې صوبه کې ملو
داغن نہ حقالو پلیتی جکے نن دا حل دے چزما صبح چدا اغا اتسوا عرب رزیات مکروز شوا نن داغے نہ حقالا حکومت پلیتی جکے خلقو پا مشکلاتو کے داوی پا جن پا مشکلاتو کی اضافہ شویدہ نہ کالا تاستا موقع ملو شوا کم از کم چاگا کم کارونا مونگا شروع کرو اغم ام سر پر رسولیو نزا مونگا بروی چیزا تاستا دو علاقے سے نسا خدمت کرے دی پا دی نہ کالا کی او بیا خصوصا دا سلو سلو نیم کالا چکل مرکز کے حکومتو زن دیر افسوس سر ویما چکم سلیکٹڈ نمائندگان دلتن لیگلی شیو نو پہ اسمبلی کے چتا دے دے علاقی نومن نری اگشتے اور دے دے علاقی مسائل نری بیان کرے اس را پاسی ہو وی چیرا منگا بداو کو منگا بداو کو زو تداو ہم چی موقع چی رسروا پاگا وقت کم سو نکلنو آئندہ بلتا اس کا منگا ستا وکو عزت بندو دوی خوبا وی چی منگا نوی پاکستان جوڑو دوی وی دا مدینه ریاست بنیاد دکتو دوی وی یو کرون نوکره با ورکو دوی وی پنزوس لکه کورن با جوڑو پاگی مانی یو شی مانی ماغا شانتی عملو نشو دا کم شی بنیاد چی ٹک نی آگی ندا سلیت تما نشی کولی چی آگا بیلڈنگ با مضبوط ادری گی د دې بنیاد ټیک نو ځکه چې دوی د چا په زور د چا د اوږې په زور راغلي او دغه ځای کې په زور ناست وو دوی هغه شانتې د عوامو خدمت چې دی هغې طرف ته توجه نه وه همدغه وجه ده چې نهه کاله په صوبې کې حکومت یې وکړو او نن حل دا دی چې میاشت اخر چې راشي نو زمونږ صوبایي حکومت دې ته پریشانه ناست دی چې د خپل ملازمینو تنخواه به د کم ځای نه پوره کوو کم ځای نه به ورکوو که مثالي حکومت وی نهه کاله ډېر لوی ټایم دی او اوس خو بل ورځ مې ډېر یو عجیبه شی ولیدو اخبار مې روچت کو یو ګوټ کې د پرویز خټک بیان و بل خوا ته د محمود خان بیان و چې دا ټولې ټوکې وې نو چې ستاسو هغه وزیر اعلیګان چې د چا په بنیاد باندې تاسو حکومت کړ چې هغوی وایي چې دا دوکه وه نو نور په تا باندې مونږ یقین کړو عزتمندو زما خیال دی چې اوس خلک پوه شوي دي فرق یې محسوس کړی دی دې طرف ته اوس د قومي وطن پارټۍ او په مونږ باندې دا اوس فرض دی چې مونږ ځان ورسوو خلکو ته په دې خبرې پوه کړو چې دا خاص کر زمونږ دا تاثیر د الله او بیا خاص کر دا تنګي تحصیل چې دی د دې په آبادۍ کې د شهید وطن حیات محمد خان شیرپو او بیا د هغوی نه پس ته د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو یو ډېر لوی خدمت دی یو ډېر لوی د جدوجهد سلسله ده دلته مشران موجود دي هغوی ته معلوم دي چې د دې علاقې د غریبانو له تحفظ ورکولو کې تابعی چی کم کردار دے اگر چانا پت نہ دے بیا دے دی علاقی تا روگن را وستل دے علاقی تا بجلی را وستل دے علاقی تا اسپتالو نا دل تک جوڑول دل تک سکولو نا جوڑول دے ٹولو کے چی دے دا میلی رہ بر جناب افتاب احمد خان شیرپو دیر لوی خدمت دے بیا دیمو نا دل تک رالل اور دیمو نا دل تک جوڑ شوئے نن داغی پویساتت دا کز بار امدیری خلق چی دے داغه د دې زی زمیداران چې دي داغه نه مستفید کیږي او فصلونه چې دي هغه کری او داغه داغه دغه چې دي رس چې دي خپل د بچو لپاره پایمانی ګټي نو دا د سلسلې سره دی لا کې سره زمونږ د خاندان یو ډېر نږدې تعلق او تړون دی او دې کې څوک مونږ څوک حایل کیدی نشي که څوک سلیکټډ راشي په زوره دغه مو کې خود خلکو د زړونو نه دا ملی رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپو مینا چدا اگر سوک نشی ویستلے انشاءاللہ مخکم دی علاقی صاحبی بکرے وا او دا اس چکم مینا زوینم دا اس چکم جوش و جذبہ زوینم دا اس چکم اخلاص زوینم نو انشاءاللہ ما تا دا یقین دے
چاغه 88 والا پشانتی الیکشن پشانتی وا بیا یوزل دل تک صرف او صرف د دیوی په حق کې به ووټ استعمالي کی با او د دیوی رڼا سره وا دا علاقې چې بیا دا با دې کې به رڼا راځي با عزت مندو ستاسو په وساتت دو خبرې کول غواړم یو نگران حکومت قائم شوی دی خو د نگران حکومت دا مطلب نه دی چې هر څه چې بیوروکراسي ورته وایي ټول بوج په عوامو باندې اچول چې دی دا د نگران حکومت مطلب نه دی نن ګراني چې دا هغه هر یو کس دې متاثره دی او زما خیال داسې ځای ته رسېدلی دی چې د نورو ته برداشت نه اوسېده دا بل ورځ چې کوم د پټرول او ډیزل په قیمت کې اضافه وشوه مونږ دا بالکل مسترد کوو ځکه چې دا د قوم سره زیاتی دی او که دا سلسله داسې جاري وه نو مجبوراً بیا به دا خلک روځي بیا به دی دا خپل حق ته د پوسټ لپاره چې دی دوی به روځي او په هغې کښې به بیا قومي وطن پارټي به ورسره مخکې ولاړ وي او انشاءالله انشاءالله ستاسو د حقوقو تحفظ لپاره به مونږ هر قسمه قرباني به ورکوم دې سره سره دا چې کوم سرشمېره وشوه په هغې کښې زمونږ دا اعتراض دی چې صوبایي حکومت ته چې کوم کردار ادا کولو هغه کردار دوی ادا نه کوو زمونږ د حقوقو تحفظ یا شانتې نه دي کړې اوس مخکې چې کوم د انتخاباتو مرحله را روانه ده مونږ په هغې کښې نگران حکومت ته هم وایو او الیکشن کمیشن ته هم وایو چې د 2018 الیکشن چې دی هغه زمونږ د ټول ملک په جمهوریت باندې یو ډېر لوی داغ دی او بیا خصوصا د الیکشن کمیشن په ادارې باندې ډېر لوی سوالیه نشان دی اوس دا د الیکشن کمیشن ذمهواري ده چې را روان انتخابات داسې شفاف طریقې سره وکړي چې هغه کم داغ پرې لګېدلی چې هغه داغ هم ومینځلی شي او نور څوک پرې ګوته اوچته نه کړي که داسې ونه شوه نو بیا به دا ملک د ډېر لوی مشکلاتو طرف ته ځي او بیا به سیاسي عدم استحکام را ځي دې وخت ضرورت دا دی چې سیاسي استحکام نه را شي معیشت به الاتې کېږي چې سیاسي استحکام را شي او د هغې لپاره دا ضروري ده چې شفاف انتخابات چې په هغې باندې څوک ګوته نه شي اوچتولې دا مونږ دوی ته وایو چې دا زمونږ مطالبه ده او که دې ځله چا مونږ سره د 2018 والا حربې استعمالولې یا هغه ټایم په الیکشن چا کولو کوشش کوو نو ورته دا ویل غواړو چې هغه ځل چې دی که تاسو په د شپې په تیارې کې یو کار هم وکړو دې ځل درته مونږ ویښ ناست یو دې ځل به د خپل د ووټ حفاظت مونږ په خپله کوو به هر بکسر ته به ودرېږو به خپل هر ووټ چې دی هغې شمېره به په خپله کوو به هله به مونږ پاران کېږو چې څوک ولې مونږ صحیح د دې قوم چې دی هغې چې څوک منتخب کړي هغه کسان اسمبلی ورته ونه رسو نه پرې به په ارام نه کینو عزت مندو زه اخره کښې یو ځل بیا د هغې مشرانو د هغې ملګرو چې چا نن مونږ سره شمولیت اختیار کړو د هغوی هم ډېر زیات مشکور یم هغې ملګرو هغې مشرانو چې چا په دې کښې د پل کردار ادا کړی یا یو اهم کردار ادا کړی د هغوی هم ډېر زیات مشکور یم د کوز بارم ډېری یونین کونسل مشرانو ته هم دا وایم چې وګرځئ او کور په کور کوڅه په کوڅه جرګې جوړې کړې او دغه شانتې د ټول تحصیل مشرانو ته وایم چې هر ځای کښې لاړ شئ خلک اوس خبرې باندې دې خبرې ته قاعد شوي دي هغوی په دې خبرې باندې پوه دي خو پښتون د پښتنې دی چې مونږ ورشو مونږ چا ته کینو نو زما دا خیال دی چې تاسو ته د ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپور پیغام چې چا ته ورسوی د هغوی د شخصیت چا ته ذکر وکړی د هغوی د قیادت چا ته ذکر وکړی نو څوک هم تاسو ته انکار نه کوي دا اوس په مونږ کارکنانو باندې ده چې مونږ ځان څنګه رسوو دې لپاره به ورځ شپه به یو کوو به کور په کور کوڅه په کوڅه به ګرځو خلک به په دې خبرې باندې پوهیو چې د دې علاقې ترقي چې ده هغه د ډیوې سره تړلې ده د دې علاقې سوکالي چې ده هغه د ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپور سره تړلې ده د دې علاقې د ځوانانو مستقبل چې دی هغه د قومي وطن پاټۍ سره تړلی دی
inshallah zamada yakin ne ki ta sabara sara panik kar ke un sakte ke ta sabara sara ra pa fe aur da jalgi ba dhulo ko pakor ba garzu inshallah halat ta sabara har ki di khalko nazar ta sabara taraf ta di aur inshallah da ne kon ta lar walu ki ta sabara mayus ka na inshallah ta sabara khidmat ta para ta sabara masail ka hal la para da grane ki camera wasto la para de locșeni xamu la para, dacan cu neroșcar vorcau la para, da comunii atel partidele, aga pura barcur, coșis păcăi, ce doje păcăi, o înșală, înșală tăsă băgore, ce bătrân bătrân, aga comunii atel partid bara vali, de la mara vali.